چې کله هغې کربلا کې هغه کسان پاته سو نو آخر هغې د دې د خپل بچان او زنانې ورته ولاړې دي، د خپلو خاوندانو ته، د خپلو قریبانو ته، د خپلو بچانو ته. نو هغې د دې پر دې بدنو باندې آسونه ځغلوي او د ټولو سرونه پرې سوي او پر دې بدنو باندې آسونه ځغلوي چې د هغې د بدن غوښې د آسو په پښو کې ځلوالو سي. چې کله هغه کسان په آسانو باندې پایماله کړو نو د هغې څه وروسته باره ابن زیاد دا زنانې د مینځو په شکل باندې د ابن زیاد لښکر یې بیایي او د ابن زیاد دفتر دربار ته یې پیښوي چې موږ مینځ یې راوستلې او د هغې لاشو د پټوالو توفیق هم الله تعالی نه کوي. بیا بنو اسد قبیله راله، بیا یې دې لاشونه راواخستو، پر هر یو باندې لمونځ وکړئ او د لمانځه څه وروسته بیا هر یو ته قبر ورکړئ او بیا یې پټ کړو. لیکن بنو سعد قبیله چې د کوفیانو وله هغې برته رالو چې په دې باندې پوه سو چې دې یې پټ کړي دي، نو بیا یې 40 ورځې پر دې ځای باندې اوبه ودرولې په دې خاطر چې د هغې د قبرونو نشان ختم سي. لیکن چې کله د هغې د قبرونو نشان ختم سو د بنو اسد قبیلې یو اعرابي رالی، هغې به د دې مځکې خارې بویولې. چې کله یو مځکې خاره ټوټه راواخسته نو د خولې څخه یې چیغې وختلې ولهذا حسین، هذا مقتل الحسین، هذا قبر الحسین. دا حسین دی، دا د حسین قبر دی، ځکه ماته د دې خاورو څه د رسول الله د وینې بوی راځي، ځکه حسین د رسول الله نسل دی او د رسول الله د وینې څه دی او د رسول الله جز دی، نو د دې وینې څه ماته د رسول الله د وینې بوی راځي. نو په دې خاطر زه دا وایم چې دا د حسین قبر دی او پر دې ځای باندې حسین دی. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپل عصر کې د خپل خاندان د خپل نسل هغې د داسې حالاتو پیشنګویي، د هغې د داسې حالاتو معلومات حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام ورکوي. لیکن هغې د خپل نسل متعلق ژړا او دعا نه کوي چې الله زما نسل بچاو کا. لیکن د ګناهګار امت په خاطر باندې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام داسې ژړا ده. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د طرفه د دې امت سره په داسې شکل باندې وفا. نو د خدای په خاطر وفادار نبی دی. د وفادار نبی سره په کار دا دی چې نبی د دې امت سره څومره وفا وکړه، امت هم د دې نبی سره په دغه شکل باندې وفادار سي. او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وفا دا ده چې د امتی زندگی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر سنت طریقه باندې تیر سي. بیا به امتی د قیامت په میدان کې د خپل نبی د شفاعت، بیا به د نبی د شفاعت کبرا سره لاندې راځي. لیکن خدا نه خواسته که زندگی د نبی په دشمنی کې تیریږي، چې کم شکل د نبی د دشمن دی د امتی د دشمن شکل جوړوي او د نبی په شکل باندې شرمیږي او د دشمن شکل د ځان دپاره فخر بولي او د ځان دپاره زینت و حسن بولي او د نبی په شکل باندې شرمیږي او د نبی شکل جوړولو ته تیار نه دی، بیا به د قیامت په میدان کې په کم شکل باندې د نبی د شفاعت تمه وکړي. ځکه له دې ملګرو ته هم چې کم نصیب سره فاته دي، کومه مې ورځ ده په کم شکل تیریږي، زموږ او ستاسو شپه په کم شکل تیریږي، زموږ او ستاسو مجلسونه په کم شکل دي، زموږ او ستاسو کاروبار په کم شکل دی او زموږ او ستاسو کورونه او بچان په کم شکل دي. هغه مې عملونه دي، هغه مې زندگی ده، هغه مې تباهي ده. لیکن د خدای په خاطر په دنیا کې خو د نبی په دعا باندې مسخه د خنزیرانو د بیزوګیانو په شکل د نبی ژړا راڅخه ختمه کړې ده. لیکن د قیامت په میدان کې که د دې نبی د شفاعت څخه هم محرومه پاته سو، بې نصیبه پاته سو، بیا به زما او ستا د زندګۍ حساب په کوم شکل ما ورته پیښو چې ته د یو مجلس حساب پیښوې، چې ته د یوې ورځې د کاروبار حساب پیښوې، چې ته د یوې ورځې د خپلو ویناګانو حساب پیښوې، چې د یوې ورځې د خپلو اعمالو حساب پیښوې. بیا به د قیامت په میدان کې من حاسب فقد نوقش، چې د کم چا سر حساب روان سو نو بیا هغوی خو په مناقشه او تکلیف کې مبتلا سو. لیکن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شفاعت کبرا دی او د شفاعت کبرا په خاطر باندې الله تعالی انسانان د حساب بغیر جنت لاس دی. زندگی د پیغمبر علیه السلام پر سنت راولې او شکل د پیغمبر علیه السلام پر سنت راولې او د کور زندگی د پیغمبر علیه السلام پر سنت روانه کړي او د بچانو رخ او توجه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دین ته راوګرځوي. چې د کم چا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دین کې قربت دی، که د علماو په شکل دی، که د صلحاو په شکل دی، که د نیکانو په شکل دی، که د زاهدانو په شکل دی، د هغې سره نزدېکت روان کړي چې سبا د قیامت په میدان کې هغې د پیغمبر د شفاعت کبرا په خاطر باندې بلا حساب و بلا کتاب پیښیږي، چې کم سے کم په خپله خو د پیغمبر د شفاعت کبرا په خاطر باندې بلا حساب نه سي روان، د یو چا لمن خو ونیسي چې الله زما په دنیا کې د دې سره محبت نو د دې په خاطر زه د دې په متعلقینو کې ما هم بلا حساب و بلا کتاب جنت ته ورسوه. لیکن
که زندگی د غسی په غفلت کې روانه ده، زندگی د غسی په ګناه کې روانه ده او د غسی بې غوره زندگی تیرو، که تور ژیری دی که سپین ژیری دی، که ملا دی که امی دی که مشر دی که کشر دی، او د غسی د خپل نبی په بې وفایي کې روان یو. او دنیا خو به تیره سي، لیکن د قیامت د میدان سخته ده، او که د قیامت د میدان په سخته کې د خپل نبی د شفاعت څخه محروم خدا نه خواسته پاته سو، بیا به د ډیرو ستړو سره مخامخ یو. نو الله تعالی دې مې د خپل نبی محبت په زړه کې راواچي، الله تعالی دې مې زندگی د خپل نبی پر سنتو باندې تیره کړي، الله تعالی دې مې د خپل نبی وفادار او امتیان جوړ کړي، الله تعالی دې مې د خپل نبی د شفاعت څخه محروم او بې نصیبه نه ګرځي، الله تعالی دې دا څو خبرې قبولې وګرځي.